احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې او سلور رکعات منز راغله ده او سوکم چې دغه سلور رکعات منز اهتمام کوي الله رب العالمین بعد دغه انسان ته یو درې انعامات ورکي. اولنې انعام دا ده چې سوکم دغه سلور رکعات منز کوي الله رب العالمین با په د باندې د جهنم اور حرامي، یعنی په دغه انسان باندې به د جهنم اور حرامي دی، به جهنم ته نه داخليږي. دا وړه خبره نه ده، دا ډیره لویه خبره ده چې په یو سلور رکعاتو منځ باندې الله رب العالمین په موږ او تاسو باندې د جهنم اور حرامي. دا اولنی انعام دی. دویم انعام چې څوک دغه سلور رکعاتو منځ اهتمام کوي دی انسان ته به الله رب العالمین دومره اجر ورکوي گویا چې در تهجد منځ کړی. تهجد منځ څومره ګراني او د شپې مداخرنۍ حصه منځ دی، نو څوکم چې دغه سلور رکعاتو منځ اهتمام کوي نو دغه انسان ته به الله رب العالمین د تهجد د منځ اجر ورکوي. دریم فضیلت ادا دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې دغه سلور رکعاتو منځ اهتمام کوي او دغه کوي او دغه سلور رکعاتو منځ نه بعد دی څه قسم شرعي دعا د الله رب العالمین نه وغواړي الله رب العالمین بعد د دعا قبلوي، وایي دغه منځ سره الله رب العالمین د اسمان دروازې کولاوهي. دغه سلور رکعاتو منځ نه بعد چې د الله رب العالمین نه کومه شرعي دعا وغواړي نو الله رب العالمین به ستا شرعي دعا قبلوي. د دې سلور رکعاتو منځ اهتمام کوي دا په خپله باندې کوي ان شاء الله تعالی دغه درې انعامات به په الله رب العالمین مونږ او تاسو ته راکوي. نو دا سلور رکعاته منځ دا د ماسپخین د منځنه مخکې دی. د دې لپاره اذان شرط نه دی، چېر د ماسپخین اذان وشو د هغې نه بعد به کې څنګه چې د ماسپخین منځ ټیم داخل شو د هغې نه بعد دغه سلور رکعاته منځ دی. د ماسپخین د منځنه مخکې دغه سلور رکعاته منځ دی. د دې سلور رکعاته منځ اهتمام کوي ان شاء الله تعالی دغه فضیلتونه به الله رب العالمین په موږ او تاسو ته راکوي. دا ویډیو سره مخکې شیر کړئ ستاسو لپاره به صدقه جاریه وګرځي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.